الله بخان جشي چې پیسې راشي او ډیر بقیمتي شي چې پیسې راشي ډیر ښه الله بخان جشي چې پیسې راشي او ډیر بقیمتي شي چې پیسې راشي او تا د هر اجي خیرات کې وینم ډیر ښه تا د هر اجي خیرات کې وینم خپل به جشي چې پیسې راشي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګری یو ځل بیا سر مخاطب يم د خپل فیسبوک پانی نه فاضل اکمل ټیم یو ځل بیا راغلی یو د حسن ناشاد څنګ ته په پروګرام کې را سره میلمه دی میلمه چونکې مونږ یو میلمانو د ده څنګ ته راغلی یو خو په پروګرام کې را سره دی میلمانه دي نو د ده نه به غزلې هم اورو شعرونه به هم ترې اورو ستاسو به یو دغه مینه او مننه وي چې چېرته به هم نه ځئ زموږ پروګرام به د لاسټ پورې ګورئ نو حسن ناشاد صاحب پروگرام کې درته هر کله وایم ډیره زیاته مننه فضل اکمل صاحب او تاسو ساز د ټیم ډیره زیاته مننه چې تاسو بار بار زما خواله راځي او د زما د فار بایسه عزت دی حسن ناشاد صاحب غزل او شعرونه خبره تا وای خو د کتون کو ته وای تاسو جون څنګه روان دی الحمدلله بیا الحمدلله شکر الحمدلله جون ډیر د مزو دی خخکل جون تیریږي زړه ته سکون دی قراری ده مینوال ډیر دی د مینوالو دا سبسکرایب کول یا مونږ اوریدل دا زموږ لپاره بایسي مسرت دی دا کتون کو ته بر سره خیر سره شریک کوي هغه د کتون ما بار بار او استاد سو پیچ کی مونږ دغه وکړو د نور مرګروم چې دوی بار بار د منه غوښتنه کوي د غزل او د شعرونو نو ان شاء الله شعرونه به تمو ایم غزل ډیره مننه نو بس دغه کتونکو ته خپلې د زړه آواز چې کوم دی دغه شریک کوي دی کتونکو سره نن دې کار کوو دا پال ماتو نن مرګرو ته د شعرونو نه مخکې او دوه درې ټپې کوم صحیح ده ترنم کې کوي ترنم خو جی نشم ترنم زما گڑبڑی وای چې خدای دی د خیر ورځی خاون کا خدای دی د خیر ورځی خاون کا چې د شلې دلی لوپټې نه خلاص شم خدای دی د خیر ورځی خاون کا چې د شلې دلی لوپټې نه خلاص شم او تا خو بنگڑی پا ماتا آوان کڑا تا خو بنگڑی پا ماتا آوان کڑا زب خپل مات زڑگے پچاتا آوان ہوں تا خو بنگڑی پا ماتا آوان کڑا زب خپل مات زڑگے پچاتا آوان ہوں رازا چھ دوارا برا لار شو رازا چھ دوارا برا لار شو تب غزان خورے زب شن دیس رے کاؤں رازا چھ دوارا برا لار شو تب غزان خورے زب شون دسرے کوم او طالبا بیر کیٹال واچوم طالبا بیر کیٹال واچوم زب بیغما خپل فکر نه زنګوم غزل لتا مرګرو ته ډالې دی او ارشاد جی بار بار ستا مننه کو د جوان رڼا می تورتمونو کې ود پرتا ده د جوان رڼا می تورتمونو کې ود پرتا ده او د اور بسرو کې زما د جون کې سفرته ده د جون رڼا می تورتمونو کې ود پرته ده د اور بسرو کې زما د جون کې سفرته ده او اکمل سیب شعر دی چې سد نیمګړو ارمانونو یو دنیا لرم سد نیمګړو ارمانونو یو دنیا لرم او هر یو ارمان ته می ده وس پنی جرن د پرته ده ډیر مننه جی چې سد نیمګړو ارمانونو یو دنیا لرم هر یو ارمان ته می د وسپنې ژرنده پرته ده او دلته کې څوک د چا جڑا فریاد نه خبرېږي دلته کې څوک د چا جڑا فریاد نه خبرېږي د ړندو خار دی هر یو ړوند ته آینه پرته ده دلته کې څوک د چا جڑا فریاد نه خبرېږي د ړندو خار دی هر یو ړوند ته آینه پرته ده نه څوک په ډکه خوله خندېږي نه سندرې وایي نه څوک په ډکه خوله خندېږي نه سندرې وایي په هر یو مخ پانی د غم تور تیار پرته ډیر ښه د څوک په ډکه خوله خندېږي نه سندرې وایي په هر یو مخ پانی د غم تور تیار پرته ده او سپرلی ته هیڅ کار کلی نه وایي دی وطن کې سپرلی ته هیڅ کار کلی نه وایي دی وطن کې
غني بهر لوري د ګلو ذخیره پرته ده زبردست سپرلی ته هیڅو کر کله نوای دی وطن کې غني بهر لوري د ګلو ذخیره پرته ده او شعر دی پکې پزله اکمل سي چې استاد عمل پښتونستان خامخابه کیږي استاد عمل پښتونستان خامخابه کیږي څوک په قبر دی د ګلو ګلدسته پرته ده استاد عمل پښتونستان خامخابه کیږي څوک په قبر دی د ګلو ګلدسته پرته ده او دلته ناشاده پزارو باندې څوک نخپلېږي دلته ناشاده پزارو باندې څوک نخپلېږي هغه بس خپل دی د چا جیب کې چې پیسې پرته ده ډیر زبردست دلته ناشاده پزارو باندې څوک نخپلېږي هغه بس خپل دی د چا جیب کې چې پیسې پرته ده د ژوند رڼا مې تورتمونو کې ده پرته ده د اور بسرو کې زما د ژوند کې سفر ده ډیر زبردست مننه جی نو ماشاءالله ډیر زبردست شعرونه به سره شریک کړه مننه جی خو دغه مینوال ستاسو غږ غوري او خاص کر مسافر نو دغه مسافرونو ته هم را سره یو غزل شعر ډالۍ کړي نو تاسو مننه جی بالکل د مسافرو د پاره جان هم حاضر دی خو یو دوه درې شعر مخې له راځي چې نظر مې څنګه نظر به مې نظر ساتم څنګه نظر به می نظر ساتم او چې می پزړ کې هر صغر ساتم څنګه نظر به می نظر ساتم چې می پزړ کې هر صغر ساتم او دا چې پردو تم بوته ګورم زه دا چې پردو تم بوته ګورم زه څنګه به د خپل کوسې ور ساتم څنګه نظر به می نظر ساتم چې می پزړ کې هر صغر ساتم دا چې پردو تم بوته ګورم زه څنګ به د خپلې کوسې ور ساتم او ملګرو ځکه خو ډاډه ګرځم نه زه جایداد او نه سره زر ساتم ملګرو ځکه خو ډاډه ګرځم نه زه جایداد او نه سره زر ساتم او زه د لندن په رڼاګانو څه کوم زه ملکن ساتم خیبر ساتم مننه جی او راځه چې مینهوالو ته نن خپل یو زوړ تاریخ را یاد کړو سندره ورته ووایو زه خو د سندرې سپیشلیسټ یم غزل خو د خولې د خوند لپاره چې د ملګرو د خولې خوند پې ښه شي نو دا یو ډېره پخوانۍ سندره ده چې د وړوکوالي مې همزولي د وړوکوالي مې همزولي رانه واده شوې هغه ټولې د وړوکوالي مې همزولي رانه واده شوې هغه ټولې د وړوکوالي بچایي وه دا وړوکوالی بچایي وه مونږ د یو بل سره سیالي وه خندا خندا مستي مستي وه د مازیګر به شو راټولې رانه واده شوې هغه ټولې د وړوکوالی بچایي وه مونږ د یو بل سره سیالي وه خندا خندا مستي مستي وه د مازیګر به شو راټولې رانه واده شوې هغه ټولې د پیغلتوب ژوندون اوس ګران دی زړه مې په کور کې بند دیوان دی او کله د کور کاروي آسان دی د پیغلتوب ژوندون اوس ګران دی زړه مې په کور کې بند دیوان دی او کله د کور کاروي آسان دی غم د قلپای دی د برغولي رانه واده شوې هغه ټولې او ساګ د پشتري تر میره وا زنګ په دې به گزاره وا یا د سړې ډوډۍ ټوکړه وا ساګ د پشتري تر میره وا زمونږ په دی به گزاره وه یا د سړې ډوډۍ ټوکړه وه شو د ځوانۍ میدان مې چولې رانه واده شوې هغه ټولې اخري مې سره پکې داسې د مننه چې اسن ناشاد به را سره وو دی چې وړوکې او ښایسته وو دی به زمونږ په ننداره وو اسن ناشاد به را سره وو دی چې وړوکې او ښایسته وو دی به زمونږ په ننداره وو چې ټولولې به مونږ شولې رانه واده شوې هغه ټولې ډېره مننه جی ډېر ماشاءالله ډېر زبردست غزل یو شعرونه را سره شریک کړه خو ستاسو هغه یو غزل دی دغه مینهوال بار بار غوښتنه کوي چې ډېر به قیمتي شي چې پیسې را شي نو که دغه یو غزل هم را سره شریک کړه نو ډېره مننه بلکل جی به شریک کړم مخکې ته یو شعر نیم د ته ویم تا ته خو ما مخکې خپل کمزوري بیانه کړې ده چې ما شعر نه یې ویلي چې خبرې زه دغه نه شم ویلي غزل نشم ویلی خو شعر د تاسو یم ته چې خالونه درنجو لګایې ته چې خالونه درنجو لګایې دا خو ورونه په زړګو لګایې او زکه خدا سي دي تک تور خالونه چې په ور ور ننګو لګوي
او دا خو بخپل ته له خوب نه درځي الزام دی هسی په بنگړو لګوي او مړي هغه سن ناشاد یمزو سلمي شونډي په خازو لګوي ډیر ښه غزل تاسو د غزل پرمایش کو چې هله بخانجي شي چې پیسې راشي هله بخانجي شي چې پیسې راشي او ډیر بقیمتي شي چې پیسې راشي ډیر ښه هله بخانجي شي چې پیسې راشي او ډیر بقیمتي شي چې پیسې راشي او تا د هر اجي خیرات کې وینم ډیر ښه تا د هر اجي خیرات کې وینم او خپل به اجي شي چې پیسې راشي ډیر ښه دا بیا وایو تا د هر اجي خیرات کې وینم او خپل به اجي شي چې پیسې راشي او مورې د چانه ګیلې مکوا مورې د چانه ګیلې مکوا تبا مجی چې پیسې راشي مورې د چانه ګیلې مکوا تبا مجی چې پیسې راشي او کانی خروس ته شګو گل پشن کانی خروس ته شګو گل پشن پړق پدغه میشه چې پیسې راشي کانی خروس ته شګو گل پشن پړق پدغه میشه چې پیسې راشي او دا به د خپلوي خبرې نه وی بیا دا به د خپلوي خبرې نه وی بیا خو خپل د پردیشي چې پیسې راشي دا به د خپلوي خبرې نه وی بیا خو خپل د پردیشي چې پیسې راشي او اوس ته سو پغم خاده کی نه بلی اوس ته سو پغم خاده کی نه بلی خبګه ونډي شي چې پیسې راشي ډیر مننه جی اوس ته سو پغم خاده کی نه بلی خبګه ونډي شي چې پیسې راشي او دامنم ناشاده چې کمزورې دامنم ناشاده چې کمزورې زور کې به اتی شي چې پیسې راشي دامنم ناشاده چې کمزورې زور کې به اتی شي چې پیسې راشي او له بخنجې چې پیسې راشي ډیر به قیمتي شي چې پیسې راشي ډیر زبردست ډیر مننه